बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। موږ د 10th میتھ شروع کړی او په هغې کې چپټر نمبر فرست موږ چې د کوادریټک ایکویشن چې کوم بیسکس وو هغه موږ په تېر لیکچر کې ویلي وو. نن به باقاعده د ایکسرسایز دپاره چې کوم څیزونه لازمي هغه به سټارټ کوو. صحیح ده. نو د لسم میتھس چې کوم دی نو د هغې لومړنی چپټر دی ستاسو کوادریټک ایکویشن. quadratic equation پرون تاسو ته ما د دې ډیفینیشن کړی و چې هر هغه ایکویشن په کوم ایکویشن کې چې د یو ایکویشن ډیګري 2 وه، مطلب هایست پاور پکې 2 و، نو داسې قسم ایکویشن ته ویل کېږي کوادریټک ایکویشن. د ایکویشن ان وچ the highest power is 2, then it is called a quadratic equation. هر هغه ایکویشن په کوم ایکویشن کې چې هایست پاور 2 و نو داسې قسم ایکویشن ته ویل کېږي کوادریټک ایکویشن. لکه فار ایگزامپل 2x square plus 3x plus 4 equals to 0. دلته پاور چې کوم دی د x هغه 0 دی، دلته چې کوم دی نو هغه سره 1 دی، او دلته 2 دی، هایست پاور پکې 2 دی، لہذا داسې قسم ایکویشن ته ویل کېږي کوادریټک ایکویشن. د کوادریټک ایکویشن چې کوم سټینډرډ فارم دی نو د کوادریټک ایکویشن سټینډرډ فارم داسې دی ax square plus bx plus c equals to 0. دا د کوادریټک ایکویشن دپاره سټینډرډ فارم دی. صحیح شو چې په دې کې دا a b او c چې دي نو دا کانسټنټ دي. a b and c are constants. ریل نمبرز به صحیح شو. او د دې سره بل خبره مست دا ده چې a به چې کوم دی د 0 برابر نه وي. ټیک ده. نو دا چې کوم دی د کوادریټک ایکویشن دپاره سټینډرډ فارم دی ax square plus bx plus c is equal to 0. د کوادریټک ایکویشن دپاره سټینډرډ فارم دی چې په دې کې a b c چې کوم دی دا کانسټنټس دي او دا a به د 0 برابر نه وي. ولې به نه وي؟ ځکه که مونږ a د 0 برابر واخلو بیا به دا ایکویشن داسې شي د a په ځای به ولیکو 0 نو به شي 0x square plus bx plus c equals to 0. something multiplied with 0 always equal to 0. نو دا به څه برابر شي؟ دا به 0 برابر شي. بیا چې دې سره هغه 0 جمع شي دا به د یو پس راشي، لہذا دې نه په انسر کې راځي bx plus c is equal to 0. اوس که تاسو دې ایکویشن ته وګورئ نو دلته کې چونکه ډیګري 0 ده او دلته ډیګري سره 1 ده، په دې ایکویشن کې د ټول نه هایست پاور سره 1 دی، نو لہذا تاسو ته ما ویلي په کوم ایکویشن کې ټول نه هایست پاور 1 یې هغې ته ویل کېږي لینیر ایکویشن. هغې ته څه ویل کېږي؟ لینیر ایکویشن. نو چې اگر تاسو په کوادریټک ایکویشن کې د ایکس سکویر دا کم کویفیشنټ چې دی د دې ایکس سکویر دا کویفیشنټ چې دی دا تاسو 0 پوټ کړئ نو دا کوادریټک ایکویشن کوادریټک پاتې کېږي نه، لینیر ته ټرانسفر کېږي. نو په دې وجه چې کوم دی مونږ وایو چې د ایکس سکویر چې کوم کویفیشنټ دی دا به د 0 برابر نه وي، نو په دې وجه سره دا کنډیشن لیکلی کېږي چې a به د 0 برابر نه وي. صحیح شو. بل خبره په دې کې یادول دا ده چې په یو ایکویشن کې د ویریبلز هر هغه ویلیوز په کوم ویلیوز باندې چې دغه ایکویشن سټیسفای کېږي نو داسې قسمه ویلیوز ته ویل کېږي د دغه ایکویشن سلیوشنز. صحیح ده. نو د ایکویشنز هر هغه ویلیوز په کوم ویلیوز چې دغه ایکویشن سټیسفای شي. سټیسفیکشن مطلب دا دی چې د لیفټ هینډ سایډ او د رایټ هینډ سایډ ویلیوز یو شانتې رالل نو دې ته ویل کېږي سټیسفیکشن. دغه ایکویشن سټیسفای شو نو چې په کوم ویلیوز باندې دغه ایکویشن سټیسفای شي نو دغه ویلیوز ته ویل کېږي د دغه ایکویشن سلیوشنز. صحیح ده. نو مثال په طور باندې لکه x plus 3 is equal to 5 دی let's suppose. نو د x هر هغه ویلیو په کوم ویلیو باندې چې دا ایکویشن سټیسفای شو
یعنی د لیفټ هند ساید ویلیو او د رائټ هند ساید ویلیو یو شان دی رااله نو د ایکس د ویلیو ته ویل کېږي د دې ایکویشن لپاره سولوشن. صحیح شو. لکه دلته موږ د ایکس په ځای باندې 2 پوټ کو ایکس از ایکوال ټو 2 پوټ کو نو دا به شي 2 + 3 is equal to 2 + 3 سره راځي 5 راځي. د لیفټ هند ساید نه هم 5 راغی په رائټ هند ساید کې هم 5 پروت دی لہذا د لیفټ هند ساید او رائټ هند ساید ویلیو یو شان دی رااله ایکویشن سټیسفای شو په ایکس از ایکوال ټو 2 باندې نو دا ایکس از ایکوال ټو 2 چې کوم دی د دې ایکویشن لپاره سولوشن شو. صحیح شو. دا ایکس از ایکوال ټو 2 د ایکویشن لپاره سولوشن شو او چې هغه دا سولوشن تاسو په یو سیټ کې باندې کای نو اکی سیټ ته ویل کېږي سولوشن سیټ. نو د ایکویشن لپاره سولوشن سیټ څه شو 2 شو. ٹھیک ده. نو دیسی دا هم لینیر ایکویشن نه واسطو دیسی د کوادریټک ایکویشن لپاره هم سولوشنز دي. نو د کوادریټک ایکویشن لپاره چې کوم سولوشنز دي نو هغه ویلیو وي په کوم ویلیو باندې چې دا کوادریټک ایکویشن سټیسفای شو نو هغه ته ویل کېږي د دې کوادریټک ایکویشن لپاره سولوشن او دغه سولوشن تاسو په سیټ کې انکلوز کړئ نو هغه سیټ ته ویل کېږي سولوشن سیټ. صحیح شو. لکه مثال په تور باندې x² + 2x + 3 is equal to 0 د مثال په تور. صحیح ده. نو د دې x په ځای د دې ویلیوز پټ کم چې د دې لیفټ هند ساید او رائټ هند ساید ویلیوز یو شان دي راغلل نو اک ویلیوز چې کوم دی د دې ایکویشن لپاره سولوشن یي او چې دغه سولوشن ز په سیټ کې انکلوز کما نو هغه سیټ ته ویل کېږي د دې ایکویشن لپاره سولوشن سیټ. ٹھیک ده. اوس دې خبرې دغه کې راي چې کوم ایکویشن کې چې پاور 1 یي صحیح ده نو د اک ایکویشن به چې کوم دی یو سولوشن پاسیبل دي. نو پاور ته تاسو ګورئ کو پاور 1 وو نو یو سولوشن به پاسیبل دي کو پاور 2 وو نو دو سولوشنز به پاسیبل دي د دوه نو انکریز کیدی نشي کو پاور 3 وو نو درې سولوشنز به پاسیبل دي او کو پاور 4 وو نو څلور سولوشنز به پاسیبل دي او کو 5 وو نو 5 سولوشنز به پاسیبل دي ان اپ ټو سو آن. ٹھیک ده. نو د ایکویشن کې ته تاسو ګورئ چې د ایکویشن ډیګري سوره ده نو چې کوم هایست ډیګري وا یعنی 2 وا 3 وا 4 وا ارسو شو نو اکی مطابق به چې کوم دی د دې ایکویشن به سره دي سولوشنز راځي. لینیر کې چې ډیګري 1 نو دا غي به 1 سولوشن پاسیبل دي په کوادریټک کې چې ډیګري 2 نو دا هغه به 2 سولوشنز پاسیبل دي په کیوب کې چې کوم دی ډیګري 3 نو دا هغه به 3 سولوشن پاسیبل دي او بای کوادریټک کې 4 نو دا هغه به 4 سولوشن پاسیبل دي ان اپ ټو سو ان چې څومره ډیګري سیوا کیږي دوه وجه کوم دی سولوشنز میکسیمم سیوا کیږي مطلب د دې پاسیبل مطلب زما دا چې میکسیمم سولوشنز پیدا دي مینیمم کې دي شو لکه دغه نه سیوا کیږي نشي لکه کوادریټک ایکویشن کې هایر پاور سره 2 دی نو د میکسیمم پاسیبل سولوشن سری هغه 2 دی یو هم کې دي شي. ٹھیک ده. هم میکسیمم به دوی د دوه مطلب درې نشي راتلی. صحیح شو. نو د ډیګري په حساب به کوم دی د دې کوادریټک سولوشن یا د کیوبیک وغیرہ سره دي سولوشنز راځي او چې هغه دغه سولوشن تاسو په یو سیټ کې انکلوز کړئ نو هغه ته ویل کېږي سولوشن سیټ. ٹھیک ده. او سولوشن هدا سو پیجندل صحیح ده چې د کوادریټک ایکویشن با سولوشنز میکسیمم دو پاسیبل دي. ٹھیک ده. اوس دغه سولوشن به معلومو څنګه دغه سولوشن د معلومولو لپاره کومې طریقې استعمالېږي نو د لسم په کتاب کې چپټر نمبر 1 کې چې کوم طریقې دي نو هغه درې طریقې دي چې د دې کوادریټک ایکویشن د سولوشنز لپاره مینلی استعمالېږي. یو په طریقه پای کې دا ای طریقې کې فیکټورایزیشن د فیکټورایزیشن په پروسس باندې به کوم دی موږ د دې ایکویشن سولوشنز پوینټ کولای شو. سیکنډ نمبر طریقه دا completing the square او थर्ड नंबर तरीका دا quadratic formula. صحیح نو دا درې مین طریقې چې په دې باندې کوم دې موږ د کوادریټک ایکویشن سولوشنز فایند کولای شو. اوس دلته کې دا خبره یاد وساتئ چې هر کوادریټک ایکویشنز په دې دوه طریقو باندې حل کیدي شي. پاسیبل ده چې هر کوادریټک ایکویشن تاسو په دې دوه باندې حل کړئ. صحیح ده. خو دا پاسیبل نه دی هر کوادریټک ایکویشن دی په دې باندې حل شي. ټیک ده. یعنی بعض ایکویشن په دې حل کیږي بعض به نه حل کیږي او کوادریټک ایکویشن چې هر یو وي نو په دې به حل کیږي. صحیح ده. دا هم فرست ایکسرسایز د لپاره څه تیوري و ان شاء الله نیکسټ
لیکچر کې به چې کوم دی فیکټرایزیشن باندې کوم اکویشن یو حل کوو فیکټرایزیشن به پیژنو چې فیکټرایزیشن ولې کېږي څه ته صحیح ده ان شاء الله امید لرم چې پوه شوي وایه او که تاسو په چینل باندې نوي یې نو لازمي سبسکرایب کړئ او ملګرو سره